أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امید در رب العالمین نه لرم چې تاسو ټول به په خیر خیریت سره نن مونږ د موکې ل راغلی یو نو شیرا ډبل روډ تاسو په خپل سکرین لیدلی شئ او د موټر وی ډبل برج دی دی خو دا سرویس روډ دی د ډبل برج سره مونږ سره د پرایم لوکیشن کې دوه درې بنگلې دي سلو پنځه پلاټونه راغلي دي پنځ مرلې دس مرلې کم رونه بایگان په دې کې انویسټمنټ کول غواړي ډېر ښایسته لوکیشن دی بیا مونږ سره رابطه کولی شئ تاسو دا تاسو په خپل سکرین باندې کتلی شئ نوشیرا ډبل روډ سره د موټر وی ډبل برج سره دی خوا دا کمرشل ځای دی مارکیټونه پلازې شیرین کوټو د کپڑے مشهور مارکیټ دی الخیر ریسټورنټ دی دا د سویګیس ٹی بی ایس لګېدلې دی او د سرویس روډ باندې مخامخ تاسو کتلی شئ دغه سوسایټي ده ډېره ښایسته پرایم لوکیشن کې څوک دې کې انویسټمنټ کول غواړي نو مونږ سره په دې کې تیارې بنگلې او ورسره پلاټونه اویلیبل دي بیا مونږ سره رابطه وکړئ جی ډېره شکریا په ډسکرپشن باکس کې زما نمبر موجود دی دا تاسو کتلی شئ دې کې دا وړې وړې سټریټس دا هم ټولې کانکریټ ورک پکې شوی دی جومات جوړ دی دې سره دا مخ کې بنگله چې د دې سرویس روډ د پاسه بالکل دا سیل آؤٹ کوي د دې کې بیسمنٹ کې یو حال یو بیډروم او دغه رنګ یې په گراؤنڈ فلور باندې درې بیډرومونه لاؤنج کچن ڈرائنگ روم ڈائننگ روم بیا په فرسٹ فلور باندې درې سلور بیډرومونه دي لاؤنج دی کارنر بنگله ده دی سیل آؤٹ کوي 3,30,00,000 روپے د دې ډیمانډ دی کم انویسٹران حضرات انویسٹمنٹ کول غواړي په ڈسکرپشن باکس کې دا زما نمبر موجود دی بیا مونږ سره رابطه کولی شئ دا بنگله ده جی دا سیل آؤٹ کوي 3,30,00,000 روپے ڈیمانډ یې کوي پکچر بم ورپسې مونږ شیئر کو دا تاسو یو د دې دا فرنٹ ایلیویشن کتلی شئ بیسمنٹ او گراؤنڈ فلور فرسٹ فلور سروینٹ کوارٹر ورسره داسې مخ کې خپل سروینٹ کوارٹر دی ورسره حجره ورسره جدا ده او موټر وی سره بالکل پیرلل دا ځای دی سویګیس راغلی دی بجلی شته سرویس روډ سره خوا کې ځای دی پرایم لوکیشن دی جی زما یو دوست دی ضیا صاحب هغه دلته اوسیږي د هغې نم د دې سوسایټۍ حوالې سره لږ تپوس کوي جی ضیا صاحب څنګه دی د دې ځای حوالې سره تاسو السلام علیکم د ټولو نه مخکې به زه دا خبره وکړم چې دا خو ډېر بهترین ځای دی ډېر پرایم لوکیشن دی دې سره سره دا یو کمرشل هم دی ځکه چې دغه نوخار روډ دی دا مخامخ د دې ځای نه زما زه چې پرې کوم ځای ولاړ یم د دې نه چې کوم دی 43 قدمه مخکې او د دې بیک سایډ ته چې کوم دی دلته دا د مردان مردان د سایډ نه چې زی د اسلام آباد ان او د پېښور ان او د اسلام آباد آؤٹ دی د موټر وی نه او بل هغې نه علاوه چې کوم دی دا الخیر چې کوم ریسټورنټ دی د هغې بیک سایډ دی او ډېر انتہائی کمرشل ځای دی بل ګیس بجلی او هر قسم سہولیت دلته اویلیبل دي بل د دې نه علاوه چې کوم دی دلته زمونږ سره په دې کې یو دا بیک سایډ یو دا بنگله ده د دې سره یو بنگله بله ده ایک کنل دا یو دوه درې پکې راسنوږي نو ډېر بهترین ځای دی په دې کې دا د کمرشل او د رهایشي د دواړو د غوره مقاصدو لپاره استعمالېدای شي او بالکل لکه ډېر ښکلی ډېر بهترین ځای دی لکه د انویسټمنټ لپاره ډېر برابر ځای دی دا نو کایندلی مهرباني وکړئ که تاسو چېرته په دې کې انویسټمنټ کول غواړئ نو زمونږ په دې نمبر باندې بیا رابطه وکړئ او دلته دا بنگلې او دا پلاټس وغیرہ دا ټول چې کوم دي دا اویلیبل دي دا تاسو وزوئ جی ناظرین تاسو زمونږ د دې دوست انجینئر ضیاءالرحمن فاروقی صاحب هم د دې لوکیشن حوالې سره سپیچ واورېده سو کم انویسٹمنٹ کول غواړی مونږ سره رابطه وکړي ډیره شکریا د الله په امان الله مو همیشه خوشاله او آباد ساته جی فرینڈس تاسو کتلی شئ الخیر ریسټورنټ دی بلال تک شاپ دی دې پسې دا ډېر زبردست یو نوی هوټل بلو شو پېښور نه دا خلک راغلي دلته انویسٹمنٹ وکړو بیا دا هشکول پمپ دی دې سره پی کې آفریدی اډه راغله دې
دی کوم کمرشل کال روان دی شاپس وغیرہ دا دی انڈر کنسٹرکشن روان دی دی بل سائیڈ تک تاسو ګورئ جاز چوک دی موټر و انٹر چینج دی بالکل مارکیٹ دی د کیپ وسطا مشهور مارکیٹ دی لیڈیز او جینٹس ورائٹی دا کپڑو پکې ملاویږي پرائم لوکیشن دی دا بنگلے پکې یو 3,30,00,000 والا اویلیبل دا یو پکې بلا اویلیبل دی جاز چوک سرا مین روڈ ته نږدې 1,60,00,000 کې کانال بنگلہ دا مارکیٹ دی ور سرا خوا کې مارکیٹ دی اذان کیږي اذان نه پس دی بیا تاسو له وزٹ درکو ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم جی فرینڈس تاسو کتی شه دل تور سره دا بل تورو فیلنگ سٹیشن دی نو شهر ډبل روډ سره دا متعلقہ پاکستان لوکو موټو فیکٹری دا غټا فیکٹری دا تاسو کتی شه پاکستان لوکو موټو فیکٹری سره شیرین کوټو مارکیټ او دا پرائم لوکیشن کې دا بنگلې اویلیبل فار سیل دی جی